سلامونه ملګرو په تیر ویډیو کې ما تاسو سره د سپلویډا چې کوم 4 آرګومنټس یا جست کازز د انټرونشن د پاره نو هغه باندې تفصیلی خبرې کړې وې. زه به نن تاسو سره دغه د کاونټر آرګومنټس یعنی د لاس کې ساس چې کوم آرګومنټس د اغه ذکر کوم چې هغه بیا څنګه دغه یو آرګومنټ چې کوم دی کاونټر آرګومنټ وروړي. هیګل ځکه وایي هم چې کنفلیکټ از د انجن اف هیستوري. تاریخ هله مخکې ځي په آیډیا کې، په مټیریل کنډیشن کې، په انسټیټیوشنز کې، په پالیټکس کې، په هر څیز کې ډیولپمنٹ هله کېږي چې کله یو تیسیز راشي او بیا هغې ته انټي تیسیز راشي. دا دواړه یو بل سره یو ټایم دپاره وي، بیا دا دواړه یو بل کې دننه مرج شي چې کوم د دې هغه پرنسپلز یا هغه بیسیک خبرې چې هغه په یو بل کې دننه کنټراډکټري نه وي نو مرج شو چې کومې کنټراډکټري وي نو هغه واپس پاتې شي او د دغه مرج کولو نه بعد د دې نه یو کنکلوژن راوځي چې هغې ته موږ سینتھسس وایو. هغه سینتھسس ته څه موده بعد بیا په خپله د تیسیس شکل اختیار کړي، هغې ته داسې انټي تیسیس راځي، د هغې نه سینتھسس جوړیږي او دا ټوټل سایکل چې کوم دی نو دا داسې مخکې کنټینیو وي او د دې په بنیاد باندې تاریخ مخکې ځي. نن به زه صرف او صرف تاسو سره د لاس کې ساس هغه آرګومنټس یو مخې ته صرف ګدم وایم به ایکسپلینیشن به نه کوو ځکه چې ایکسپلینیشن ما په تیر ویډیو کې کړی دی او بیا به په د لاس کې ساس چې کوم ډیکنسټرکشن د دې کړی دی او ډیکوډینګ یې کړی دی یا ډسکلوز کړي دي نو هغه به ډسکس کوو. لومبي آرګومنټ د سپلویډا دا و چې دا خلک چې کوم دي نو دا باربیرینز دي، سمپل دي، انلیټرډ دي او ان ایجوکیټډ خلک دی. نو لہذا دوی باندې ورتلل په دوی چړای کول او د دوی معاشرو ته تلل، دوی سیولایز کول دا زموږ فرض دی او اخلاقي دیس از مورل اوبلیګیشن ورته هغه وایي. بل ملګرو یاد وساتئ چې د دې ټول کار دپاره چې یو سټیټ یا یو سوسایټي یا یو سیولایزیشن راپاسي او د بل ایریا ته ټیریټري ته ځي، هلته کې خپل چې کوم ویلیوز دي هغه انکارپوریټ کوي، انسټیټیوشنز جوړوي، هر څیز. نو د دې بک او بیا د ایمانویل والرسټین تر مخه د ده لپاره دوه څیزونه ډېر امپورټنټ دي، یو ملیټري پاور دی او یو پولیټیکل پاور دی. نو د دې په بنیاد باندې دی دا کار کوي. اوس به موږ راشو د لومبي آرګومنټ ته چې کوم سپلویډا و چېرې دا باربیرینز او سمپل دی. نو د دې په جواب کې ورته لاس کې ساس وایي چې لاس کې ساس said if someone is defined as barbarous because one engage in savage behavior then we could find such people in all parts of the world. سپلویډا ته وایي که چېرې ته دا خبره کوې چې یو کس یو غلط کار کوي او د هغې په بنیاد باندې دغه سیویج بیهیویر چې کوم دی نو دا ډیفاین کوي چې یاره دا سړی یا د سیولایزیشن باربیرک دی نو داسې قسمه خلک داسې قسمه بیهیویر خو موږ د دنیا په هره حصه کې موږ ته ملاویدی شي. نو آیا دا بیا جست خبره ده چې د دنیا دغه ټولې ایریاز موږ پنش کول ته لاړ شو او بیا داسې بیهیویر خو به ستا په سوسایټي کې دنه هم یعنی په ویسټرن سوسایټي کې، په پورچوګال کې، په سپین کې، په ډچ کې، په انګلینډ کې، په دې کې هم وي. نو دا خلک هم په بیا پنش کول غواړي بیکاز دے آر آلسو انوالوډ ان سیویج بیهیویر. لہذا ستاسو دا خبره چې په پلانې معاشره کې دننه یو کس دی او هغه په غلط بیهیویر کې یا سیویج بیهیویر کې انوالو دی نو دا خبره جسټیفای کوي چې موږ به هلته ځو هلته به انټرونشن کوو. هغه وایي چې دا انټرونشن ته په دې بنیاد باندې نشي کولی او دا ته چې کومه خبره کوې دیس از ویری مچ فالس یا ډېره کمزورې ده په خپل صحت کې. دویمه خبره د لاس کې ساس په دې باربیرک او انسیولایز کې دا موږ ته وایي چې یاره د زموږ لینګویج لیکلی شوی دی دا ډېر زیات چې کوم دی نو پیوریفای شوی هم دی. لاس کې ساس وایي که سپلویډا ته وایي چې یاره د یو کس لینګویج نه دی لیکلی نو د دې بنیاد باندې دا سړی انسیولایز دی او د بل کس لینګویج لیکلی دی نو دا سیولایز دی. نو دا خو عجیبه سټینډرډ دی که چېرته فار ایګزامپل هغه سبا خپل لینګویج ولیکي نو خبره ختمه به شي. په دې دواړو بنیادي خبرو کې مین چې کوم لکه آرګومنټ دی نو هغه دا دی چې لاس کې ساس سپلویډا ته وایي چې دا تا کوم جرنلایزیشن کړی دی چې یاره په هغه معاشره کې پلانې دا کار کوي، دلته دا کار کوي او تا کومه ورلډ ویو جوړه کړې ده
نو دا ډیر زیات کمزوري جرنلایزیشن دی او د دې جرنلایزیشن په بنیاد باندې ماینورټي د لایکس اف وچ ون مایټ ایزیلی فایند ان د سیلف ډیفاینډ مور سیویلایزد په دې بنیاد باندې تا ځان ته ډیر زیات سیویلایزد وي او هغوی ته ان سیویلایزد او باربیریک وي نو مرګرو دا ډومبې آرګومنټ او د هغې کاونټر آرګومنټ دویم آرګومنټ د سپلویډا دا و چیرې دا خلک په داسې کرایمز کې انوالو دي چې هغه کرایم اګینسټ د هیومینټي ده او مونږ ته ګارډ دا کمانډ را کړی دی چیرې تاسو لاړ شئ هغوی پنش کوي لاس کیساس وایي چې ښه دا خبره څنګه ده Las Casas was putting forward an argument of a rough moral equivalence of all known social system and there is no natural hierarchy دا کومه خبره چې ته کې چیرې زه په هایرارکي کې اوس بره یم او ما ته ګارډ دا مورل ډیوټي را کړی دی چې ته لړ شه هغه خلک چې کوم کریمینلز دي پنش کا نو لاس کیساس وایي چې داسې بالکل نه ده دا چې کوم هایرارکیز هم جوړ شوي دي نو دا ته په خپله باندې جوړ کړي دي and these are self claimed hierarchies and self made definitions of civilization and barbarism او په دې بنیاد باندې کې چرته دا چې کوم نیچرل هایرارکیز ته جوړی چې ته ورته نیچرل هم وایو هایرارکیز هم ورته وایي چې په کې به ویسټرن سوسایټیز بری بیا به ایشین او بیا به افریقن او بیا به لیټن امریکن یا داسې ګډ ورډ نو this is very much against د نیچر او مور امپورټنټ خبره داره چې په دې بنیاد باندې ته خپل کلونیالیزم هلته کې نشي جسټیفای کولی دا دویم آرګومنټ دریم آرګومنټ د هغه دا و چې یاره موږ به هلته کې ځو او زموږ کار به دایي to prevent the great number of innocent people who are sacrificed each years to idol چونکه هلته کې بت پرستی او دا دي واغه دي نو لهذا موږ به دا خلک کرسچنایز کوو او دې سره به دوی دغه شي لاس کیساس وایي چې idolatry might be judged by God but it was not subject to jurisdiction of a human group external that it practiced بت پرستی کول او بت پرستی نه کول دا د یو ګروپ خپل انډیویجول او ایکسټرنل کار دی چې انټرنل کار دی او هیڅ یو بل ګروپ ته دا اجازت نشته چې هغه راپاسي او دغه ګروپ په دې بنیاد باندې جج کوي چې دوی خو ایډولیټري کوي دوی خو بت پرستی کوي او موږ د یو خدای منونکي یو یا دا پیګنسټ دي نه مني یا نن په معاشره کې خلک راپاسي چې موږ به هندوان وجدولې چې دا بت پرستی او ملحدین هو یوم نه مني او چې نه لاس کیساس آرګومنټ دا دی چې دا کومه خبره ته کوي چې زه خو دغه یم اهل کتاب یم او دا بت پرست او دا ملحد دی به زه وجنم وایي چې دا نه دا ججمنټ به ته نه کوې دا ججمنټ چې کوم دی دا به خدای کوي this is the idolatry must be judged by God دا خو بیا ډېره عجیبه څیزونه به یو انسان به راپسې په بل باندې مختلف الزامات لګوي ځکه زموږ په معاشره کې تاسو ګورئ او بس خلک وجني په دې بنیاد باندې هغه وایي چې دا څیزونه چې چونکې د مذهب سره ریلیټډ دي نو د دې تعلق د انسان او د خدای ترمنځ بل یو انسان ته هرګز د اجازت نشته چې راپاسي او د بل انسان له سزا ورکړي یا پنیش کړي یا د هغه سټیټس باندې څه مسله یا مطلب کمی راولي دا وړومبۍ خبره وه بیا وایي که نه چې دی وایي چې to prevent the innocent for sacrification نو لاس کیساس وایي چې obligation to liberate innocent does not exist when there is someone more suitable to liberate them دا لکه ته ولې دا کار کوې چې یاره زه به ځم او دغه به کوم دغه ماشومان به لیبریټ کوم this is not your duty someone else is there دویمه if the church had confined the task of freeing the innocent to a Christian sovereignty others shouldn't take action in this regard they do it but finally and most important Las Casas put forward the Las Casas main argument داو په دې ځای کې چې لکه تا ته چرچ دا خبره کړې چې ته لاړ شه هلته کې دا کار وکړه نو دی وایي چې دا چرچ چې کومه دغه ده ډاکټراین دی یا بلیف دی نو دا هم کوسچن کوي یا څنګه کوسچن کوي دی وایي چې men can only be brought to Christ through free will
never by coercion. چرچ ته دا اجازت نشته چې لړ شو یو سړی چې کوم دی نو هغه له مذهب بدل کړي. دا سیز به انسان په خپل فری ویل باندې کوي، په خپل سوچ عقل فکر او فهم باندې به کوي، او بل یو مذهب چرچ مولا پادری چاته اجازت نشته چې راشي او په د باندې داسې قسمه ظلم وکړي، جبر وکړي او د جبرن چې کوم دی دغه ریلیجن یا مذهبو ته بدل کړي. په بل ځای کې لاس کې ساس وایي چې the gospel is spread not with lens but with words of God, with a Christian life and the action of reason. War endangers hate, not love for religion. په خپل باندې هم یو مذهبي سړی دی، خو هغه دا وایي چې یاره وار د مذهب د پاره کنټینیوسلی هیټ پروډیوس کوي. لکه تاسو ګورئ ملګرو نن سبا په دنیا کې یو مسله شروع ده، په دې کې زه دلته کې خبرې نه کوم چې ته موږ د اسلاموفوبیا نوم وایو، خو د دې اسلاموفوبیا په شا باندې یو بل مطلب نور محرکات شته چې قتل غواړي چې موږ مسلمانانو په 3-4 سنچریز کې ان پرټیکولرلی په 3-4 لاست ډیکیډز کې خپل ریلیجن پریکټس کړي څنګه دی. په دنیا کې چې کوم ځای کې هم میلیټنسي ده د اسلام په نوم باندې، نو موږ هغه خلک ګڼو چې دا د اسلام صحیح نمایندګان دي، کا د IS په شکل کې دي، کا د القاعده په شکل کې دي، کا د تحریک طالبان په شکل کې دي، کا د طالبان په شکل کې دي، یعنی افغان طالبان. anywhere چې کوم دا خلک دي they are not the representatives of Islam. ځکه دا کوم خلک چې دي نو دوی د مذهب کوم شکل دنیا ته ښودلی دی، په هغې بنیاد باندې دنیا زموږ نه نفرت کوي. اوس دغه وایي چې سپلویډا چې ټیک د مونږ به دا کار نه کوو، نو دا خلک به کرسچنایز کېږي څنګه، د کرسچن ریلیجن به سپریډ کېږي څنګه. نو سپلویډا د سپلویډا د کوېسچن ته لاس کساس آرګومنټ دا دی چې د انډینز must be brought to faith by meekness, charity and sanity life in the word of God. دو دی چې دلته دا مذهب د کوي نو دا په ښه طریقې سره په چیریټي لیول باندې سینټ لایف باندې، یعنی چې کوم د صوفیاو ژوند دی هغه طریقې سره مطلب تبلیغ به کوئ او دغه به کوئ. ستاسو چې کوم میشن دی the European powers proclaimed that they have a civilizing mission in the colonial world. دا به د سپلویډا آرګومنټ و چې موږ دا کم زو دا کم کار کوو، که فورس استعمالو که هر څیز کوو، نو دا موږ د خپل ځان دپاره نه کوو بلکې دا موږ د دغه خلکو د ښېګړې دپاره کوو چې څنګه به دا خلک موږ د کرسچینایز کو او سیولایز به کو، او د دې بنیاد باندې چې دا کم مذهبي څومره لباس دی د خپل آرګومنټس ته اچولی دی، نو دې بنیاد باندې به په دې معاشرو کې ظلم او جبر دپاره دوی جسټیفیکیشن ورکوو. لہذا ځکه په یو ټایم کې دننه دغه وایي لارډ کرزن چې کوم دی چې the purpose of the empire is to fight for the right, to abhor the imperfect, the unjust or the man, to swear neither to the right hand nor to the left, to care nothing for flattery or applause or odium or abuse, but to remember that the Almighty has placed your hands on the greatest of his plots, to drive the blade a little forward in your time. بیا بل ځای کې وایي که نه چې among those millions who have lived little unjust or happiness or prosperity, a sense of a manliness or moral dignity, a spring of the patriotism or a dawn of intellectual enlightenment or stirring up the duty where it did not before exist. That is enough. That is the Englishman's justification in India. مونږ خو دلته کې داسې یو پروګرام راوړی دی چې هغه د انلایټنمنټ په بنیاد باندې رهی، هغې کې به دننه دې خلکو ته مونږ دا به مونږ سیولایزډ کړو، دا به مونږ کرسچینایز کړو او د دوی نه به مونږ انسانان جوړ کړو. نو په دنیا کې چې دننه کم ملک هم کلونیالیزم کوي یا یو ملک باندې چړایي کوي یا هغه کالوني جوړوي یا هلته کې خپل امپیریل انسټیټیوشنز جوړوي یا د هغوی ځي او مطلب هلته کې دغه کوي، مطلب د هغه ځای کې چې کوم اکانومي ده یعنی انډسټري ده یا اګریکلچر دی د هغه ځان له راوړي، یعنی د هغې څه ورډ داسې زه بهترین استعمال کوم چې یعنی
plundering کوي نو د هغې دپاره هغوی داسې قسمه انټلیکچوال څیزونه راوړي چې هغې باندې these intellectual things are not there چې لکه دا هغوی ته moral justification خو دا صرف او صرف یو کور اپ دی چې هغوی څیزونه مورلی کور کړي نور colonialism in any shape in any form racism sexism دا ټول د دې څیزونو پیداوار دی نو دا به همدغه شان بربنډ او څرګند دي او دنیا ته به همدغه شان مخامخي څنګه چې دا دي thank you